بدا بل خبره دا ټول نتیجه د ظلم چا تپوس کړي بغیر او د سورته فاتحه لسته شاو قرآن شریف سړی په یاد دستی شي او ګوتی ور وړل قرآن شریف لا باندې سړی ذکر او تسبیح کی په دوران دواز کې روا دی جماعت مانزه وقت کے تیارش ڈیوا بلولش نہ پمانزے کے خبر ڈیوا نہ بلے نہ ہب جے نہ سوا ماس ہوتن مسکی گی دیکھا چنمر ڈوبی گی کہنا نو عام حالات کی یو گھنٹہ دو لس منٹہ پس اگر سپین سبا ختم شی او یو گھنٹہ پس دا رانا یو گھنٹہ پس آگا سر سر رنا ختمی گی نو درو مذہبون کیو دا صاحبین پا قول کے چی آگا سر شفق ختم شی ماس بطن داخل شو او بعض کتابون کی فتوام پا دے دا اوکا سر دیر احتیاط کے نو یو گھنٹہ دو لس منٹ دکا چنور پینزل لس درجی اخکت شی نو دا سرخی ختمی گی او چی آتن لس درجی اخکت شی نا سپین والیم ختم شی او یو درجن مر پا سلور منٹ کی وائی نو تیرا سے شیخان چالی کلی رہی با جوڑ ملا دیر ملا باغچی ملا سو قرآن ہو دا حدیث حکم قرآن یو جماعت دا وقف پنم جماعت شوی آ جماعت بے سک نش بدل لے ٹک تک آگے جماعت ضرورت پیخ نشی ناگئی کی دینی درس کئی وڑو تو دا قرآن شریف سبق ہے ترجمہ دے پکے کئی فاغذمک فبل سکنی شی استعمالے دے چی وقف شوی او یو خلک دا قبائل چی پکورنو کی جماعت جو کے اگا وقف نی اگا بدلولی مشی اگوی بلزیم جوڑو لیش چاوی دا چا لکھنے زنانا شاند چا رمضان پا آخر یا شروع کی دمائی اعتکاف ہو خاون میں اسپتال کیوں مازڑ کی ویلی واقع وقت کے کہ خاون میں روح شو اسپتال نراغ زب اعتکاف ختم کم ناغ روح شو زرال مٹک تا چی پا کم عرض دے ختم کری دا غیر وز اگا یو قضاو کا بست یو سڑی مزدور دا مالک سرکار کرو پندرے سو روپے چلر گی ہم مالک دو قتل شکار زیادتی نو سلے والا زیادتی ورکے ہم سلے دا زکاة پنم ورکے خیر دے دا آقا قدرے سو آتے او سل دے زکاة شو ہم پکار دا چی آسے دے ورکے چی مزدور زیاد کن روکی زیادتی پیسے ورکے چی خوشحالش ہمیشہ دا خیال کرے کزم مزدور وے دی خو زمان لاستا ناستے کزتا دا لاستا ناستے دا خمون دوانا یو شان انسان آنیو دا مور نا چی سک پیدا کی گی فرق ہو پکی نی او چی مڑشی پا کفن کی نا بے پکی فرق نی نا دا خانا و نا دا زمیدار ما ہمیشہ زان تا دارا یادا وے کز کم وے نزل کی بدے تکبرم ننازی او پا بل انسان با دا رحم مادا در کی پیدا کی جہاد فرض عین ہے وہ کہ چہ کافران پہ عمل حملوں کے ٹول مسلمانان او با امکو مر پس پاس خدا پاک من سر دے پاک شان سر چہ دا خدا سر لائق خدا پاک پارش مولا دے خود دوڑا صفت ہے راغلے دے چہ پارشم دی او مونگ سرم دے خدا بنوے چہ خدا ارزے دے نہ خدے منگ سر دے منگ چی چرتا یو زکا دا صفت دا خدے ہو پا کتاب پا قرآن شریف ہو دا حضور مبارک پا بیان کے دے نا اگلے چی خدے ارزے دے بلکہ قرآن شریف کے دا چی خدے تاس سر دے
که تاسو درې څلورم در سره خدای دی، که څلور یې پنځم در سره خدای دی. خو د خدای صفات هغه د انسان په شان نه دي، نو چې څنګه راغلي دي د قشان اجمالاً عقیده به پې لرې، باقي تفصیلاتو باندې موږ نه پوهېږو، ځکه چې د خدای ذات موږ نه شو معلومولی، نو د خدای صفات به څنګه معلوم. موږ ته د خپل ځان پوره حقیقت نه دی معلوم. زه څنګه یم او څنګه جوړ شوی یم، زما ګردې څه کار کوي، پړپس مې څه کار کوي، ټوله کارخانه د غوښې ده او غوښه ازمۍ، او هره غوښه جدا جدا خدای پیدا کړې. نو د خدای صفتونه حق دي چې څه په قرآن او حدیث کې دي، بس د قوم روایه نور صحابو کرامو دا چې څوک در سره جګړې کوي دا خامخال سړی. د ماسپخین وخت چې داخل شي مازدیګره پورې وخت وي، نو نن سبا تقریبا پوکم څلورو پورې یا درې نیمو پورې د ماسپخین وخت وي. چا لیکلي زما مو پلار دواړه وفات شوي دي، خدای دې هغې مبخي، استاذ او زموږ د ټولو مشران دي خدای وبخي. دا چا لیکلی دی؟ د یو کتاب نوم یې لیکلی دی چې دا هغې د اصحاب کهف هغې کې دا لیکي چې اصحاب کهف نومونه چوکولي کې په کاغذ او پټي کې، او د کومې ښځې چې اولاد کېږي په ګس په تون پورې وله وتړي، نو خدای پاک به پې اولاد آسان کړي. ټیک دی، یو عمل دی، د دې د ثواب او عذاب سره تعلق نشته، عملیات د تجربې سره تعلق لري. نو که په تجدا خو ما نه دی اورېدلی، او دا مې اورېدلی دی چې باران ډېر کېږي ودرېږي نه، او دا اصحاب کهف نومونه ولیکې او ځوړند دی کې نو باران خدای پاک ودرې. عمل دی چاو پہ تجربہ کرے. چاوے ماکور کے کار کا انہوں بت پکے رو بت بے ماں خرچ کا غمی پخفل پیسے پہ استعمال کیا راوست ہے او تیرے جو مطابیلو چی داخل کا بت خرسول خکار نہ دے ہو چی دے خرچ کریو پیسے دے پیرا غشتی آگا پیسے خیرات کر چرته فقیرانو له مسکینانو له یا یو دارالعلوم کې یا یتیم خانه کې ورک حبت مخر سره. قبضه ده چا په ځمکه یا په سرکاري ځمکه ناروا ده، مالک شه ټیک تک خپل حق ته غواړه. دا ظلم جواب به په ظلم نه کوي، دا ظلم جواب چې په ظلم کیږي نو خدریم ظلم به پیدا کیږي. بیا به څه کوي؟ نو هغه دریم ظلم نه پس په څلورم راشي، نو فساد د پاسه فساد، فساد د پاسه فساد، نو خلاصې به پسې د جګړو سر خو په صلح کیږي، که صلح ونه کړي نو جګړې خاندانونه ختمه. چاوی دا رښتیا ده چې ما محمد صاحب سل یو کم سل کړه تا خدای پا خوب کې لیدل، او په آخر کې ورته وایي چې خدای ته پس خوشاله یې ویل تلاوت پکړه. دې باندې څه مسله نه بنا د واعظانو خبرې دي، که رښتیا رښتیا وایي که دروغ وایي دروغ وایي، هېڅ د دین مسله پې نه ده بنا. خو خدای پاک په قرآن شریف خوشحالېږي، قرآن شریف د خدای کلام دی او د خدای د رسېدو لار ده. که امام ترجمه کوي او قوم ورته هسې ناست دی نو څنګه دی؟ نو چې قوم هسې ناست دی بیا بې فایدې ولې کوي؟ قوم دې پوهېږي چې دا ستاسو د خیر د پاره کړ. یو سړی واده کړي نکاح،
فراوستینه او خذ درې طلاق کی نو که په یو لفظ یې انت طالقن ثلاثن نو هغه لکه د نورو په شان هغه بالکل مغلظه طلاقه ده، هغه سخته. او که جدا جدا یې ورته ویلې چې ته طلاق یې، ته طلاق یې، ته طلاق یې، نو په لومړۍ طلاقه جدا شوه، دا دویمه بس لاړل، نو په نکاح باندې دوباره نکاح ورسره کول شي. په یو لفظ کې زموږ مذهب کې دا لږه سختي ده. منگا دا چوکرو کار کوا دا بورسی دا وڑو نا چو باسی آرانا خلق کلی اگه پا مختلف سیزنو کی گڑای لکا چوکی پا مسالو کی نو دوی سرکارو بار کوا یعنی دا تگانو سرکارو بار مکنه او دا گڑون سخ جرم ده حضور پاکو می چی سوخ پا خپل مال کی گڑون کئی او اصلی سر دا دوکی مال گڑای دا زما امتی نده من غش فلیس منا یو دل حضور پاک بازار دوت نو دا غنم یو ٹوپ کی پروت ناغی کے لاس ور دن کن دن لامدو بیا لکه دا والی دن لامدو دی دا پاس اوچ دی اور اشم دا سی پر شکر سی وی دا سیم باران والیو وی چی باران والیو نو دا لامدو دی دا پاس کول والی نا او بیا دیر پخار شو وی من غش فلیس منا چاچے زما امت سارا دھوکا اکڑا پچینو پچینو کے دغ گڑائی سوجی او مسالوں کے دادا مو وطن کے خخت گڑائی او پا مرچکو کے دادا دد ماشو میں گو مڑو کولو دارو گڑائی نو دھوکا چے سو کئی پشکے نو پیغمبر علیہ السلام وی دا زما امتی نہ دے نو دا کار چے سو کئی اغسر لین دین مکاوا سان لبستا پا پیسو کم تو وی اگر طبیعت دا دوکی عدد تے تا با تا سر با ہم گڑونو کی دیسی نوٹو نا بدر کی لس زر پا دے با یو زر پا کی سیوی او نح زر با ہے دیکھت اگر کارو بار دا دوکی دے نو دوکا باس سر شرکت مکا ہے. سورت کحف سوابون را اغلی دا جمعی پر از پلستو کی ار وقت خدا دا مانزن مخ کے غورا وقت ہے دا جمعی مانزن ہے خوکو چونوی نو دا چنور ڈوبے دون مخ کی ہوئی نو جمع کی ہوئی چاوی دا ما زم دی حافظ قرآن دی خو یک دم خراب شوی دی منزم پری خود قرآن شرفیم پری خود خدای دې ورته هدایت وکړي. هر چا باندې حفظ مه کوئ، حفظ ډېر ګران کار. موږ له خدا نه کان راضي او زه د بعض ځایونو کې د جنکو مدرسې دي هغه استادانو ته هم حفظ پرې مه کوئ. په جنکو جنکو داسې ژوند دی چې واده کېږي او هغه تېرېږي، نه د دین مسالې ورته وښایه، د پاکې احکام، د صحیح عقیدې، د صحیح عملونو. قرآن شریف یادول ثوابی خبر ده، کدی یاد که خپه کنی اس نشتا. او د دین علم از دا کول، دا عقیدو، دا عبادت صحیح کول، دا فرض دی پا انسان. هر لک بیز دا کئی و هر قضا مز کی فرض سو دی، زکاة سنگا فرض دی، پاکی پا سرا دی. دیری زنانو سپورم دا غسل چلنو ورزی او سرون نوین زی. شکر دے زنانوں کے تبلیغ راغ نو دین پکی سقد راغ کنے ڈیر جاہلانی ڈیر زنانائی منگ نہ مسئلے راضی دمر مدہ میں سر ندی منزلی یعنی دا غسل لپا اسی منزی ہی بے وزی دا خواخی نا یرے گا او دا سی تاقو میں دا خواخی بارز ظالمانی زویل خپا خوشالے وادو کی خدا گا انگور دا خاون سر خبرو باندے خپا کی نیک بخت دے خدا کا خاون دے کنو دے خدا جگڑے پا دے کے چاوی او سنما زیب
ا سنما ختم شوی ده التا ابادی ده او کمره کی مون مونس کو روانه پکې مون او روانه مغنی کویدن چنیکا پکې عالم دی تړلې د دې حیثیت د وعده دې د نکانه ده صرف وعده قدره ده نو وعده پورا کول دا ښه خبره ده او ثواب ده او هغه چینه د ده په نکاح کې نه ده که بل چاله یې ورکړه نو ټیک ته بې وادګي وکړه خو بل چا سره نکاح روان ځکه کویدن نکاح نه ده چې عالم پکې ناستې وي جاب قبولو کې د شرع د قواعدو مطابق د ګوانو په حضور کې نو علی نکاح سې کېږي سړی ماس پخین څلور رکعت سنتو کې او فرض کې لا وخت یې مونږ ته کولی شي پکې نفل دریم ځینو ته خو سفر په اتفاق د امت روان دی بیت الله شریف ته بیت المقدس ته او مسجد نبوی ته د دین علاوه سفر څنګه دی نو د حضور زیارت مبارک لا ام صبر سفر ثابت دی په تواتر د امت او په عمل د امت او باقی نورو زیارتونو له سفر کول ډېر علما بد ګڼي او ضرورت څه دی که زیارت کې د مقصود عبرت وي نا عبرت د خپل مخبرې نه زیارت په بل څه کې نشته او که د زیارت ته د مقصد د هغه حق پوره کولی نو د مور پلار نه زیات د بل چا حق نشته نو بیا څه کې د حضور مبارک زیارت په تواتر د عمل ثابت وینن سبا چې واده کیږي نو د یو میاشت نه مخکې ډول سورنا هلته شروع شي نا هغې کور کې ډوډۍ فراق څنګه دی که عالم یې د قوم مشر یې نو مه ورځه چا مې خپلو زامنو له کلثوم نوم کې خودلی عبدالوهاب دا څنګه دی او مانا یې څه ده کلثوم نوم خو مانا مانا نه راځي خو هم دغه شاته راغلی دی په عربو کې لکه زید او عمر بکر او عبدالوهاب خو وهاب خو د خدای نوم دی نو عبدالوهاب مانا بنده د وهاب بخشش کوونکی نو دا خو ښکلی نوم دی او کلثوم نوم ښکلی دی د حضور مبارک د یوې لور نوم ام کلثوم چاوے حج او عمره کې څومره فرض دی او څومره واجب دی او څومره سنت دی دا یو کتاب دی ځان لواله اے کې بدا ټول بیان واور زبدۃ المناسک یا اعمال حج چاوے خلق داسې بسر کی وینې په آسمان کې نو سیاستانان وای چې د دې نه د لوګي چرته ما دور اسي نو بارا داسې حصه ده چې ګرمي ده پکې نو هغه پیو لګي یعنی هغه اور حصه په دې دا دار چې ورغلی په دې ولګي نه یې کې شکله جوړه شي او دا حدیث نه معلومیږي چې بعد شیطانان خدای پاک د دې ستورو نه په شغلو باندې ولي ملایکی ولي د خامت په وخت کې کسوک نیت کوي نو کوي نه نیت لپاره د خپلې وینا ضروري نه ده چې په زړه کې د سړي دا اراده وي چې بس څلور رکعته لمونځ کوم د امام پسې بس دغه کافي ده مومن یا شو ذکر رحمان نو خجل له شیطان فولو اخرین څوک چې ځان شمکور کی ړوند کی د خدای د یار نه نو ولا شیطان مقرر کوم شیطان ور سره به اوسی یعنی چې څوک د خدای د ذکر نه غافل دی دا غسر شیطان مرګری دا مطلب دی دا آیات
دا کلمہ شہادت دا سے مراغلے دا پر تحیات ہو چھے دا سے مراغلے دا اور دا سے مراغلے دا چھوٹو چھوٹے دا سے پارا طریقہ چھے دیو کر کدا سے دیو کر کدا سے دیو کر اور کدا سے دیو کر اشہد ان لا الہ الا اللہ صلی اللہ دا قبر کم نتیجہ دا دا عملون ہوئی نا حساب برسر رو رو شروش او دا قیامت پر از با بے پورا حساب ہوئی نو دا دیدہ سی لکہ دا قتل مجرم پا یو کوٹا کے خلق ساتھی او دا غلا مجرم پا بلا کوٹا کے او دا ڈاکی مجرم پا بلا کوٹا کے او اصلی سزا پی دا عدالت دا فیصلے نا پس جارش دا شان دا قبر یو ریمان کے ساتھی ام دا غی مناسب سلوک ورسر رکھائی چھپا کم جرم کی دینی والے شوئے نو سیاسی قیدی پا یو شانتی او اخلاقی قیدی پا بل شانتی دقا شان دا خبر مامینا دا چاہے دعا غصت دا خدای دا اقبل منزل تورا سی پا خیر دا چې ناس دې اقامت وخت کې دا صحیح نه ده نه ده مخکې نه لږ ودرېږه او فقهاو چې لیکلی دی نو مطلب یې دا دی چې قد قامت السلام پورې نه پس ناس پاتې نه شي یعنی که د یو وجه نه ناس وي خو چې دغې وخت نه رسته بیا ناس پاتې نه شي دا مطلب نه دی چې دغې وخته پورې خامخا کینه نه ودرېږه خو د مخکې نه چې اقامت شروع شي چې د صفونو انتظام شي او چې ته دغه وخت کې پاسې نه بیا مقام سب پسی کا برابر ہے نہ دا دینا پس کے نما کے نا چناس پاتے نش اچھے وہی چکھیٹ کے آرام ہے سلویخ منزنے نہ قبلے گی دا قبلے دول دو مطلب ہے یو دا چې خدای په خوشاله دی او کنا خپه دی نو دغه مطلب دی یو دا چې د شرع په قواعدو د ده مونز شو کو نو شو شو د مونز قضا پې نشته که ته وایې چې د ده مونز نه دی شوي خو بیا به قضا په کوي نه قضا پې نشته مونز یې شوی دی خو خدای په دې عمل راضي نه دی دارنګې حج عمره سړی په غلطو پیسو کې یا په پردو بودسو کې خدای په دې عمل راضي نه دی خو غاړه خلاصه شوه قضا پې نشته نو چې څوک وی شوی دی نو مطلب دا چې قضا پې نشته چې څوک وی نه دی شوی نو خدای پې راضي نه دی خیر دې پاو باندې دولس شل منټه دولس باندې وخت روان داخلیږي جنازې مونځ کې دوه سیزونه فرض دی نه پاکې نه پس اول ولاړه او دویم سلور تکبیر ویل دا دن نه سبق پکې ثوابي خبرې دی که دا سبق نه درځي خیر دی چپ ولاړ یا خو الله اکبر به ویل دعا د جمع او حضور پاک او صحابه و کرامو نه پس ته فرض نه کړی دا نه پس ته سنتو نه او دا فقهاء کرام وایي عام خلق دا مانزه پا مطلب نه پیگی کنی مانزه کی پخ پلش پک زی دعا را نو که چا دعا اکڑا پستا فرض ہونا یا پستا سنت ہونا که اجتماعی دعا وی که انفرادی وی خو لازم بے پزان نگڑنه نو خیر دے او که دا وی چی دا سنت تا نو نا پستا فرض ہونا سنت تا او نا دا پستا سنت ہونا سنت تا باخر وقت کیا قدرے او یا فرقے خلا تمانہ دی بیان کرے دا پا مسلمانانو کی بجوڑی گی دوی با عذاب ممی او بے با پس دا غینا جنت تزی ذکر زمان خکل پیغمبر وی چتا چاتش کلمہ دا ایمان وی لی لا الہ الا اللہ نو دے با آخر کسی جنت لے یو خواہ چی کافر او مرتد شی
چاوي خاندان مانا خپا دي پدي چې ما د مېرې مور طرفداري کړو دي خاندان مې خکلا ما وینا اوس د واده کې ما ټول راته رشته داران وي مړ بدي دا خو ظالمان دي داسې کستا رشته داران هغه مور مې واده شوی م ده که تې مړ کړې ته شهید یې او که تا باندې چا حمله کوله او په خپل دفاع کې دې سړی مړ کړه نو هغه مردار دی. دا ولې وجنې مور به خاطر نه کوي چې د پلار ښځه دې ده ته به خاطر کوي که نه د مظلوم طرفداري به کوي. زه چې تبلیغ نه راغلم ما به پټکې پسرم خو مور پلار مې منع کړې. خیر دی پټکې ضروري نه دی ټوپۍ پسرم خو هغې په مزه مزه پویاوه پټکې هم راغلې دی ټوپۍ هم راغلې ده. زه قرضدار یم نو بې ضرورته به دې قرض اخېستې ځکه پریشان کنې سړی د ضرورت دپاره قرض غواړي خدای پاک او نیت کې دا وی چې دا به زه ورکوم خدای ورته اسباب فراق یا عزیز یا فتاح وایا د هر مازه نه پس یو لس کار یو ښځه په خاوند واده شوي او خاوند یې مړ شي دا خلب ښځه بل خاوند کې نو جنت کې به ډوبي خاوند سره که دویم سره نه دویم سره وای آخري خاوند چې پاتې هغه سره وای درود شریف وای محمد وعلى اله اللهم.